जाने बच्चा समा दरिया है जेरे मरूड़ी नुस्तड़ी मशी او کناس زما شکل لی دول را غلی نو بیاور زی پا مخ مخا تا تخ پتا دورا را جی من طول عمر قانون لکد توتی پا گوتا گرزول دی آو دیکا کازویا اوستا کیس جج خان اکبر خان سرده موږ دغه په علاج نه پوهېږو ولې چې هغه قانون خپل پلار او د قانون کرسۍ خپله مور ګڼي مور خو زه ګورې هر څه قاعد اعظم بابا ګڼمه خفه کېږم مه بچي دا پاکستان قاعد اعظم بابا جوړ کړی دی جج خان اکبر خان نه نو بیا ورشي او د جج خان اکبر خان په سر د قادی اعظم بابا ټوپه کې دی مشی خان اکبر خان خوار مشی ما هم ستا انتظار کولو بخیر ایمسی جج صاحب بخیرونو تشریف روڑی رازی خبر اکا واسی کندر خانو زما زوی جانے تا پانسے نا بچ کول دی بچ بشی خویول تپوس کول غواړم یو نا غټ سل تپوس ہوگا وایا جج سے وایا صبح غواړې دا را ته وایا چې ستا زوی بی گناہ دے او کا واقعی دا قتلنا هم هغه کړی دی وا جج سے وا و بلا دی واخلم مون تا ته دروغ نه وایو هغه قتلنا زما د تر زوی جانی کړی دی څه سوچ کې جج صاحب زه تا سره یو سوچه سودا کول غواړم په یو لاس ستا د خوښې شوړه او په بل لاس زما وراره مال راکه جج صاحب په شمېر شمېرلې 50 لکه روپۍ به ما خام ستا کور ته ضرور سی ما ته منظور ده آرڈر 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 د مخکنی گوایانو د گوای او د وکیلانو د جنې نه پس عدالت تا پکار دی چی ملزم جان محمد عرف جانے ولد سکندر خان با عزت بری کی خوب عدالت کے ناز دا ملزم پلار سکندر خان و تر شیراز خان زما مخدا اقرار کرے دے چی دا شاگل پلار و رو د دیو دستر ګوروان دی ملزم جانی وجلې دی
لپاره دا عدالت ملزم جانتا زیر دفع 302 تعزیرات پاکستان دا پانسیر دا سزا حکم ورکی نا او یا قربان خدای وڑو کے او وڑو کے جانان راکنو ڈنگ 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 او چپے و خبر سل قسم خورینا ڈنگ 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 یا قربان او سوک پرزا دمل کن جنو یا ڈیر غریب شیا دیار د غم زنا ڈنگ ڈنگ وقت دی بے خباسا اس بجرا لے لا پنڈے ماتی کھڑی وی منوا چت وب بلی چنگلیتا تمرا بدر دیوے چنگلا چنگلا دی جوڑ کڑی دی مارے تاڈو زما چنگلا نی آو قسم پخ دے کپ پے سدی واخل ما آو اے وے تو مور دے نظر شا اے او بملا چا پڈنگ لی کڑی دی زس تا چنگلا مخا ام تا سربا وادم کوما وار کشا مارے مور او پلار دے زما دے وینو تگی دی او تما سر دا وعدہ خبر کے زما رے خپل کار کا او ز چرت شلتا مل تا دوسرا وعدو کل ما نے سوال کر کشا اے او اے شگلا شگلا و شگلا خبر اورا شگلا خبر اورا وسه چل دے یو غم نہ خلاص شو نو پا بل غم باندې وړو وسه چل دے ظالم زور می در باندې ولی سه چلو شو ستا د پلار او ضرور قاتل جانی باندې د پانسه سزا او خدا نه مرا او خدا و زه ورته چې په بیبي باندې درته درته د ډیر یو غم بیبي جدی چا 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 بیبي بیبي يلا خيركم يلا خير بيبي شالي ساقولا بچي تدو ما تخل جوڑي کري دي و بيبي زيري مي در باندي آغا زمان دا پلان او درور قاتل جانيه ندي آغا باندي دفان سايل ستاو خطا خلشا يلا ستا دير دير شکر دي چه تا پخبل انصاف وکو او زمان دا مظلمانو بدل دا پخبل واغستو وشا بچي پتول کلي كي مطعي وشا بیبی ته فکر مکوا زبا په ټول کلی کې مټي وې شما هغه زما مرګلې نه پخته هغه له بل ټول نه مخ کې مټي ورکو ما ولې چې هغه په ما باندې ډېر او په تاسو پکې مالې جامیرا والا هاو پتم کو کې کو کرا کای هاو مور ته باندې کچ مچو چې چلې ما بختو انا بختوخ تي دي بي خو نه باز په دومره ګران دي کې نه دي چې څوک درتلم نشي یاره خو نو بختو وازکا چا ته وازکا او څنګه وازکا دا سوي او سنوي و پرې د مړه بختو یو خو در بل کچې ته لړ کې زدر ته هم خلو وازکا چې دا مټې در لپکې در وند بل مو اخلا مړه سې یو یو را کې پینځه سیګریټ مس کلی چر څه پس خواګه لګي کې د دل دار څو ته دې بغم وزن والنو بیا ډاکشا دیو گیتا ګوراړو مټي چر ته پستر کو
گولیا دا تم لا دم رشوی چه زما درور پا پانسای باندی مطایان ویشی اوره ایجڑا کرم زوی وشو زمونگا رور باندی دا پانسای سزا خطی دا لا پانسی شوی خونده که تا دم را خوش آلیگی تا سوار تلا گوره تا دیت دا مشاده و لبانه کو جکار اخلاشی نو بیا گوره ستا راضي تشيبي ورزو مباخا وبخي بمنا وليوا لا تاسو تزما يار شاغوله دا ميردين دا جمعه چڑخ كاريسا چه تاسو پي لاسو چتكو ما سر لاندي وزي ما سر چه دا بازو دا گانه گل در تياد کم انت جگانا دا جل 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 نیام باید دیم سنبال کن دیم دل سنبال اوما ورکا فکر اسم اکیگا اخواب خوشي ذكرت ذات ذات دل نسكي سيجرات دشك دك دك دا دك تاسو پا رزق بانده دست کرده و ده رزق بیورمتیم کرده و نن بستاسو ده غرور زماتو چوت که ده رزق اخلی تکی چوت که گیره داری ووی نیل تما ده ترد آمن دی او بوره اغا یو ده میتری بزه خاشونه خلی تکی ده و گیزوی وی بی بی سچل ده
زما ټوپه.
پتہ رشا گلا بچے چی سمونگا ڈیرہ غربی دا او کلی کی سشتے دے نا چی سو بوسو اغوسو زو خوام چی خار تلاشا بچے ولی بی بی پا دی کلی کی را باندی ڈیرہ تنگ گئے چی توس ما خار تلے گی میں نے پا زامانو تنگی گی نا بچے خود تا تا پتہ دا چی جانے پانسو شو او دو ترون استر گی نسری دی او تو ہم دا غیو ڈکے چی ٹول چی تا دوارے سے تا خر تزکا لے گم بچے چی دا غیو تو نظر نا پنائے خدا بے بے چی سنگتوے زبا ماغ سے اکما زبا سار وقتی خار تلاشم آو اے پاوم کو گوارے چی خار تلانے چی دا خار دیر خراب خلق دی دا بیخو میاندو لزامن تخت دی او بیا تخو ساده گولی شا گولی علیف تا موگه و او لام تا کولده و بیا با دا خار خلق تا داسی خار خرقی چی پا اونچو بوچو که بچهل که پروتی بیا با لسی نمروری او وی بچه کول چی با کول یرا بختو خدای دیو بخا خوزا خویم چا روزی نبخی نا تو دوبنا منافقه سڑه یار نا تا شاگول دست بی مناغه گه او دا خار بد ورتوه پا خار که بد خلق شتا نو خ خلق هم شتا او بیا شاگول خار دا مزدوره لروانده سایاشه لنه ده روان چه تاوله پاٹه کی ورکه افضلی اشنا بختو یار می ٹک وی چه زا پیدا شویم نو ما دو سکول نده لیدلی بس دغا دا کلی پتی دی اجره ده او جماعت ده او نور می اس نده لیدلی او بیا زما پا خار که دوم رسوک نشتا چیزا پی پیغمبری سلام واچوم نو بیا با مال نوکری سوک سنگا را که یار وزا لیما تا تا دا اخپل یار دوم را پایت سڑا اخکاری چی کلا خار تطلی ما تا بوه زبادل او کار درکم پا خار کی مشهور وکیل ده خان اکبر خان اغلا بلاد شی ما اغسر سلور کالا توپک ماری کڑی را نوکری بدل درکی زد یا در تا مووی تا با خار تا نزی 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 آو وے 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 دا تسوکی چھ ما دخار دتلو نمانی کے اے اے زس تا چن غلیم نور دسیم اے ما تا تسل زلویلی دی چھتا دا ما چن غلی نی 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 نو بیا دا تمان آوڑی والی نا او دا بیا ما پور زان والی مگرام اگی بدرنگ سورنگ پیشو گئی لان کتے دا مردان خواہی اے No.
مسافرو مسافرو دخده ملشنو یا بنا هروی او یا بسپو کسپو چی چلی وینا زما خیال دی مداری دی یار پکلی که می دا مداریانو دیر صفت رو دلو تر آده چی ورشو چی دا مارانو لیسی که جگه اه؟ لکوایا لمڑی چاکڑی دی وای کنا چاکڑی لمڑی توبہ توبہ وای ورتا کنا وسیوم گوی نو ور کوی وای چ کاتے ساس محامخ ولا ار دے ہاں دا قاتل دے بالکل جیم دا قاتل دے د سلوو گوایانو د گوای او د وکیلانو د چرینا پس دا ثابته شوه چې ملزم شاګول ول د ګلباشا هغه څلور کسان بې ګناه وجلی دي دې دپاره دا عدالت ملزم شاګول ته زیر دفعه 302 تعزیرات پاکستان د پانسه د سزا حکم ورکوي نجل سیب نا مال دا پانسه سزا مرا کوا زکاتل نیما جج سیب زکاتل نیما زخو دخپل کلین خارتنو کرای دا پار راغلیم دی خلکو پا ما باندی دا دروغو گوی ور کلی دا جج سیب دختر دا پارخ پل فیصله بدل که جج سیب زکاتل نیمه جج سیب ما دی قرآن وی چی زکاتل نیمه جج سیب ما دی قرآن وی زکاتل نیمه جج سیب زکاتل نیمه جج سیب
جج سیب لگ سو چکا تبا دا قیامت پورختے لسا جواب ورکے چیو بی گنای دا پانسے تختے تا رسولو ما پریک دا جج سیب زبا بی بی با زبا کور کے انتظار کئی زبا دی دا بی بی پسر قسم وچ ما قتل ندے کرے ما پریک دا جج سیب ما دی دیر سپارے قرآن وچ ما قتل ندے کرے زبا دی دا بی بی پسر قسم وچ دا قاتل نیما ما پریک دا جج سیب ما پریک دا جج سیب اے جج سیب اے جج سیب موری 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 تالا شرم ندر زی چپا مشن خزی باده دی لا سوچت کو تا دی لا سوچت والو خبر که درخو می غواری چستاسو ویڈیوز کم زما دو پلار و درو وینو خو مسکلی دی او سا منو سا غواری زل تاسو ناغ شا گلائی غوارم کم چه تاسو زمونگ دی یره نا خار تا لی گلی ده خار تا وزک لی گلی ده چپا خبانده ستاسو ده ظلم دو امپره نوزی دا ولی نوائی چه ده جایداد آخری وارس تاسو زما دستر گنا پنا کرده ده خودم را یاد ساته کشا گلی ده دنیا بل گرتم لارشی خود زما ده نظر نا نشی بچکه ده سبا پجن کو کے وفا نشتا او فلا پدوی کے منا رشتیا نشتا دوی پخ پل او سن زیگی سزا والکڑی پزل کے لگو والا نشتا او پڑا دیکھ کو لو جنہ کیا نو دنیا او پڑا او پڑا دیکھ کو لو جنہ کیا نو دنیا او پڑا زانتے نسا تای دی بلا گانو دنیا او پڑا زانتے نسا تای دی بلا گانو دنیا او پڑا او پڑا دیکھ کو لو جنہ کیا نو دنیا او پڑا زانتے نسا تای دی بلا گانو دنیا او پڑا زانتے نسا تای دی بلا گانو دنیا او پڑا
سلامنا کوي چاته اشاره کوي مینا رشتان کوي هر چا سره دوکه کوي هر خوې د غریب او عاشقان دنیا خوړه هر خوې د غریب او عاشقان دنیا خوړه ځانته نه ساتي دی بلاګانو دنیا خوړه ځانته نه ساتي دی بلاګانو دنیا خوړه شاګولا ستا بلیک وارنټ جاری شوی دی سبا به ته پانسی کیږي ستا دا چغې تا د پانسی نه نشي بچ کولی بس آخري ارمان دې راته ووایه جیلر صاحب نور میں پزڑی سرمان نشتا بس یو ارمان دے چی ما ہاگ جج سر ملاو کا چاچی مال بی گناہ دا پانسا سزارا کردا دا پانسا سزارا کردا دا پانسے مجرم دا پانسے نمخ کی خپل خپلوانو سره ملاویگی خو تا زدل تا ولی را اختم خیر خودی جج صاحب دما پزربانی او ارمانو ماوی چت دما کور تلاشی او زما بیبی زما خور اورندار سره ملوشه چاچ د دې خارتا دا
نو کرے تا پار را لے گلے ما او زماغ دوست نوی افضل خود دے دے گھر کی اگر سر اپا ضرور ملاوشی خود دے دے دبی خود باسی چاچ نو کرے تا پار مال دا کار را کرو دا کار خود زما دے افضل السلام علیکم وکیل صاحب تاسو زمو په کلی کې خیر شه افضل زوس وکیل نه ججم د خیر سره خخه مبارک هم شه خبره دارا چې کم سره تا مال را لګلو زه هغه کور ته تلل غواړم وا شاګوله او رښتیا وکیل صاحب نه نه بخنه غواړم جج صاحب اخه خدای کنه خپل نوکری خو کوي کنه شاګول ډیر د کار سره دی بس جګړ مار دی شاګوله جګړ ما تا زب بالکل نہ منم جس سے کچھ آگل جگڑ ماروے تو داغ دستر کو دوڑان دے بچانے داغ پلارو داغرو اچرم نہیں وچلے اچرم نہیں وچلے مخ پل زے شاگل خاردا نو کرے پبانے دے دا پارے لے گلو چتر نہ مر نہ کی جس صاحب اس خورا تا دشمنانو دام ویلی دی جس وی بھائی پخار کی ہم جو اندے نہ پاتے کی گی زتا تا منت کم جس صاحب منت کم جس اما سوی مالا واپس راولا کم از کم سما دس نیلان رو بھائی کرنا سوچ کے جس سے نانا پھر سوچ نہ کو ہو سکتا سر اللہ اس کو جیسا بتالا سازوے ضرور واپس نہ بولو ضرور صاحب تو ارزا خپل ځان باسا زه پوه شه او دا بې غوږه خره پوه شه ورځه Thank you.
ډیر نا وخت راغلی ستاسو طبیعت خو ټیک دی کنه زه ورځم چې ډاکټر ته ټلیفون وکم د ډاکټر ضرورت نشته دا واخله زما ریزاین دا به سهار زما دفتر ته ولیږي داسې په ان فن کې تاسو دومره لویه فیصله څنګه وکړه فیصله مې ځکه وکړه چې څوک د انصاف په کوڅه د کیناستو قابل نه خدای دې خیر کی چې په دې نیمه شپه دوی چرته لاړل موسم کے دبارانا
تنها يم په جهان د کور رو وتما شراب پلا رسکما لا خو ژوندې یم مزیتا پریک دی یم مزیتا پریک دی کم په باران کې ما نشیتا پریک دی لا خو ژوندې یم مزیتا پریک دی یم مزیتا پریک دی کم په باران کې ما نشیتا پریک دی
مرک سرم ما لوبی کری دی ما پوج رد تم را مڑی کری دی چشمیر امران حیر دی نو بیاتا برنگا زما پسر دا پیسو آغشتو جو رد سنگ کری دی می غواړی چې د دې ماشین ټول ګولای تا په دې خوله کې در تش کم خو مور راته دا نصیحت کړی دی چې په زنانو به ډز نه کې بس دومره درته وایمه چې زما په سر دې کومې پیسې اغوستې دي سبا د انور ختو نه مخکې هغه زما دشمنانو ته واپس کا بس اوڑے گا دس بریتنا آزادا وشلا کئی وشلا کبی بریت و ڈز کولی شوی نو بریت اور با مشینان چرم نگرزو لی آزادو آزادا خپل ځان گرفتار وګڼه دا واخلي چې اوسکي تاسو ته ویم کنه خبره ده ټول شپم تاسو شوګیره کړی ده کم سوچونه کې ډوبیې همدا سوچ مې کولو ښځې چې دا هغه بېګنا شاګل هم شکل قاتل آزاد به کله زما په ګوتو راځي کله Shit!
ته جج نه دا هغه یو کس د مرګ چشمدید ګوا کوم چې تا په کلب کې وژلی و خدای می نه غلطی نو دا خار پا سٹیشن کی آغا سلور مریم دا کریو تیرے پخپل انجام سوچ کرے دے والی نا جج سیب والی نا ما تا غسلی رش گینٹے پشیشک خپل مخ نا دا پانسائے پڑے اخکاری پڑے تم رمڑی کولو نا پسم زتا دا پانسائے نا بچکم نو پیا آغا سنگا جج سے باسرا یو سودا اوکا جج سیب دا سودا سر تکی دا او سوچ با پی دوکم گور آزادا تی او مجرمی او مجرم ہمیشہ دا قانون کہہ دیوی خنن نا پس بطا دا قانون نا زما کہہ دی او اغم آزاد کہہ دی آزاد کہہ دی آو آزاد کہہ دی نن نپس بطا دا خپلام شکل شاگل پا کور کی دا شاگل پا نومو سیگی دا آغا شاگل پا نوم کم چستا پا ٹس کی پانسی شو او زبا تالا ددے پا بدل کی ہر میشت یو لک روپے درکوم چلے دا شاگل دا کورنا دا تختی دو کوششو کو نو بیا با تا آزاد کہہ دینا دا قانون کہہ دی با اس تا خوخدا چی تا دا قانون کہہ دی چوڑے دل غوارے او کا آزاد کہہ دی قانون کے دی
اوک آزاد کے دیا دا خار دا خلق دیر ظالمان دیں گورے تو گورا گا جس سیب تا ما سر لوس کرو چی زبا تالا شاگل بچے راوالا ما او تو رو سپر رانا وستو خدای دی خیر کی تاثر میں دیر ڈوبی گی شاگلو بچے بچے لالا شاگلو بابی زمرزم چی رخمینا خبر کم چی داغی چنگول شاگل کھر تو واپس راگے آو سلارم جسیب واقعی چی تیو پختنے ماں سا دکڑے لوس پورکو او سما شاگل بچے دے مالا راوستو کہ شاگل میں تالا نیوے راوستے نوزد بتا دا در اجرخ کارا کے دے زوی میں در لراوستو ما خپل فرس پورکو دا خودے پاما کہنے سے چھے روٹ ہے زما دا نو کرے مسئلہ دا بیا بشی شاگولا دا خودے پامان وشا گولے دے وظالمان دے خار نسو اخرالی را پاس را تر غالوز ظالمان ما تیم پریدہ کلا او پخیر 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 او دو ظالم بچیت تو خو خار دے سلالی جیسم خاری شوی والا رنگ دیم پریخ دے و داسی کون تمال کا پرید دیم پریخ دی سب دنی ریفارم کٹے والا چی بس بس زوب را در نظر آکئی کینا بچو کینا کینا شاگولا بچے تو چھ پدے کلے کی نوے کانا ستاد افضل یار ادھے بختو یار سمونگا دیر خیر ساتھ لے دے و ترورے شاگولے زمانگا یار دے او من خدا یارانو دا پارا لالکڑی چرگانیو دا بیلا خبر ہے چھ پدے فارمی کی نن سبا مرض را ہوتے ایسا مرضی چرگی مو دا مرضی اگین نو بدا داوری او نو بدا زماوری بس دمر میرو بانیو کا چھ شاگول لوادو کا چھ دا چٹوی پسوری شی خراب بشی زوان رو رشتیا وی ترورے اچان غلق وشتا کن ریخ بینا اولو کئی چھ دا کوری آبا چھ افضل بچے کمو خلقو جمونا دشمنے پا اور کسو زولو آخوی با مولا خپلا لور چر ترا کئی شاگل با زوا دو کم پا کلے کے دیر جنہ کئی دی خو غم را سرا شاگل دا خور دے چاگا خب پا عزت باندے روز خط شی پلار کی ولاڑیے پلار کی در تزکا ولاڑیو چی پتا بانے دک پلے دوانے تندہ ماتا کو اے دکا مو پختروں پیغلو رونے چی جوندی کنا تیس تاسو گھنٹا بغیرہ تبر تلا سمنی شوڑے دکا مرور خبر رکے آخو ستارو نا خورک ہے دا خورک ہے تا خزو نک مور دیا دے ادھا خود بوار چی پیدا دی ستا خود رور پاغا خزو لک سوک دے او دا خزو پوار پیدا سوک دے دا پتخ و باس پدی میدان لگی Oh
خزونکا دی سوگ در تا بای در یاد کس کنا چې زما ته رونه د یری بدی ملکونه پنا کول او نن ته مغینه په وحل سر منو کا اخر ته بدل څنګه شوی که پختون پزان د شرافت ډیر کته مواچي کنا نو دا دنیا شرافت ته چرته پریګ دی دا خو زما د غیرت او د پختو شروعات او اوس ته مخ کې ګورا چې څه کیږي خو ته راته دا وای چته د دې خپل رونو په بیزته دومره خوشاله ولې شوې خوشاله زکه شوم چې زه صرف ستا په نامه ناستې او پښتنې پیغلې چې یو ځل د چا په نامه شي نو بیا تر مرګه پورې د بل چا نامه نه اخلي ته زما مینې زما چوندې زما چنغولې او زما جانانې جانان اشتركوا
چې ما پسې راتلل نو زه ته ډېره ویرېدم دی کې مې لالا راغې بیا چې کوم مورې دوې دېخ وویشتو بلې اخو وویشتو بلې دېخ وویشتو او بیا چې که نه کوم بشو شو که نه نو مورې زه خو حیرانه پاتې شوم چې زما لالا دومره ترزن شو زما نو یقین نه راتلو تا شاګل لالا او دومره ترزن شاګل خو تر بورانو د سورې نه مېرېږي زه ستا دا خبره بالکل نه منم نه یې منم دا به منې مورې دا به منې اوس خو به هغه یېرېږي او د شاګولي د سورې نه به یېرېږي مورې او بیا په دې دنیا کې چې جون تېرې که نه نو د سپېړې جواب به په سوک ورکې په سوک او شما تمانچه تا سرا تالا خود تمانچه چلولم ندرزی تالا تمانچه درکنه چا ای جنه تا تمانچه والا او صندوق کی دا اونی سکنه غرگشی او خخط تالا تاو لگه وزا یارا ججد دادی سپلان جبانده وارولم یارا اونو وی غر کشم سرگت خار تلاره پس سرگتو رو باندر آوره ده رکده سرگت کت زماز وی گنا دلن نپس پا نتا مانچه گرسه نبا سرگتو رسکه آنا بخبر تربوانو سرا لندوزه پشوه کنا زتاس له حکم ندر کوم زتاس ته منت کوم منت چې جنگ جگړه مکوي ګوره کنه جنگ جگړه خو د ځوانانو کار دی تاسو خو ځوانان نه یې کنه تاسو خو خزونکیې خزونکه تاسو خو بس کور کینئ دکیږئ او تشیږئ او حساب کتاب بیخي ممنئ زکا چې تاسو د هغه شاګولي نه والوخوړه د هغه شاګولي نه کوم شاګولی به چې ټول عمر زما د سپلو د چغار نه یارېدو زه هم حیرانه په دې خبره شوم چې کوم شاګولي به زمونږ د ویرې نه کوټونه پنا کول هغه کې نن دا لشه کوم دی را پیدا کړه اے پلارا که دوی پړه شو نو موږ خو مړه نه یو او پاتې شو شاګولی په شاګولي به له داسې ګاڼۍ وګرځوم داسې ګاڼۍ چې جوکمار او پیڼمار به یې تماشه کوي Thank you.
چرته ده تاسو چې بیګا د پورنه شړلېو واپس کورته نه دی راغلی وای ډوبه شوم الک چرته لاړو آزادا داسې په تیښته چرته روانې دا آزادای د کید نه دا ولې نه وی چې د شاګل د دشمنانو نه ویرېدې ای جج صاحب کم سړی چې مرګ له غاړه په غاړه ورځي که نه هغه ګورې د چا نه نه یریږي او بیا پاتې شو د شاګلي دشمنان نو هغه ماته د چیلم هغه تماکو ښکاري چې دی په یو وار باندې پتلی کې وبږم یا کومه مجبوري ده چې تی د شاګل د کور نه په تیښته مجبوره کې د هغه ښځې د لاسه د چا د لاسه چې ده تماچه نشم ګرځولې د هغه ښځې د لاسه د چا د لاسه چې زه سګرټ نشم څکلی جج صاحب د هغه ښځې د لاسه دا هغه ښځې د لاسه د چا د لاسه چې ده شراب نشم څکلې هغې ښځې ته ښځنه مور ووایم آزاده مور هغه مور کومه چې ستا په شان خونړی زناور خپل زوی چاګل کړي منم جج صاحب منم چې هغه یو مور ده خو تا ته خو زما هم پته ده که نه یار ما ته ستا د مجبورۍ پته ده چې ستا زړه څه غواړي نن به ته زما مېلمه یې پوه شوې راځه ما پسې ترجمة نانسي قنقر
راشا زمايارا راش جدابو نوى ازادا زان گرفتار ہوگا انسپیکٹرا دیکھ پلو سپیانو تا دیو آیا چی ٹوپکی غورز ہوئی غورز ہوئی ٹوپکی انسپیکٹرا آزاد ستا کے دی نا آزاد آزاد کے دی دے آزاد چته کیدا کړو او رخصه دلته دا شو بازار کوه دا کور خالیکه او چته کیدا کړو دغه ظلم مکوي ظالمانو خوند اوسې خمره روه چل پټول چې دغه ملک ابو شو کلا او سبا دا کور خالیکه وای اخر زما د پیغلو جن کو سره چرته زما ملته پختو دې او مونږه تور سره یو اوه تاسو تور سری یې او کسپین سری دې سر زما هیڅ کار نشته خو زه په دې ځمکه ستاسو دا مخونه لیدل نه غواړم خالیږه دا مینه مباخا مباخی بم نا دا شاگولی عرب زلی بلا جونده وی او تاسو با داغ مین خالی کوایا ولی با بیگام سه گرد ورد خوب لی دلیو سه زلخو می غواری چه دا مشین دا طول کل تستاسو پا دی کل مو که در تشکم افسوس افسوس چه دا مشین یو دانا پا 50 روپه دا استاسو دا سرونه دا یوی کاسیریم ندی چوت که دا سامان او چه دا کم زینم را چوت کلی پا غزه که دی چوت که او خبر آره یا دا لگره بو زبا دا دی طول سامان چکن کو کپا دی سامان کی یو پیاله یو برغوله او یو منگه ماتوی زب استاسو پا دی کزارو که دن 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 اوزم چوب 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 بستارا تو وای چه دا شاگولی کور مخالکو اکنا اس پا مخبر تو ساروی دا شاگولی پا کور که ترلی او خوب اف دازلی افزلی زمون دلار دیوال جور شو افزلی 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 اس مراتا دا غلشتی نکنم پلوان جور کرو
پداس سڑی خو کو تھرا کا گئی او دستے پور تک وے مار ہوشو دے جوشوا اس پوشم چت شاو کو جی سرا سرا تو زلی پلا منم او لگا ول والی شاہین والله ہے کہ بلے ٹول کلی کے داس زوان وینم چ ما تہ مخ تو دریگی او پادش استاد تر بران نہ غیر خرا تا والله ہے کہ لاس خیرم خکاری ما دے خودی وے کہ شاگل ملاس تا غام رانا پاسے تس جے سرا زہ استاد نرتو پتا میں نہ کڑیم زہ خوش پور استاد منی سندری وے ما شاین والله ہے کہ میو لازم بغیر ستانہ تیریگی زه خدا غورځی پارمانم هاي چې کله به تا په سره ډولی کې خپل کور ته بوزم هاي ارمان چې ته هم یې وې او ما ټول عمر په خپله ګوته ګرځولې غمی ¡Suscríbete al canal!
ولدارا سر درشتاویم د جج خان اکبر خان کور ته تاله لگی دلیلا تدی مطلب دا شو چې جج خان اکبر خان سره د آزاد مخرو شو تور کړه او کنا پکار خدا دی چې زستا د دې خدي سر سر تور کم خنا تکه چې پښتانه دشمنی نرانو سره پالی خود سره نا او بیا زخو د دشمنی ذاتم خپل ذات ګنم خو ته سر د پاسه سر بالکل نہ منم بالکل نہ او بیا ستا دا دوسا کپر ہے دا پٹکی قابل نہ دا شو دا پرشا دا پٹکی قابل نہ دا زامن خو زما کور خالی نکلی شو خونن بتاسو دا کور خالی کوی او ترخی پور با دا دی کور پا درشل باندی قدم نیک دی ترسو پوری چی تاسو ما سر دا آغاز مکی کش نی کنی کش نی کنی مکه پکم از مکه چه تاسو دما دا پلار او درور دا مرگ نپس سینه چولی دا پازا اوزی دا دی کورا اوزی در طلیم اوزی اوزا اگر تا رشتیا ویلی دی چرتا خود اوخ پشاس پو خوڑی کم شاگولی چی با زمونگ دا سوری نیاری دو اگر نن تا دا خپل کون روشنلی اگر هم سرا دا خده ای لالا های شاگولی خو اگر چرگوا چی نبای بانگی و نبای آگی اچولی تو گورا خودی منگتا غم تور زن کو نور خو پرید لالا اس خو دم کر خراخ کلی دا چه ترکمی پوری مورا سا دزمکی کچ نی کرے گوری چه پاغ کور کی قدم کی ندائی وکاکا جی وکاکا جی لندائی لالا لده او شا گوری خانک پا سری خیده چه ده کچ نمخ کی ازمک پات خوشی کنه سمتلو مطلب میں دا دے پلارا
د کچ نه مخکې به هغه ټول هم ځمکه د خزانې په حاجي نادر باندې خرڅه کړو. بیا د شاګولۍ وایي د ځمکې رباپونه چې تربورانو را سره د ځمکې کچ نه وي کړی که نه، نو خدای راستي چې په هغه ځمکه کې رانه کل بم ګډه نه کړي. شاګوله، ته د کل بې خبره کې ویم چې کچې در سره نه کړي که نه، نو چې نه دله په هغه ځمکه قدم کېدي او نه دله په خپل لختي کې اودس جردام وکړي. وای دې وبخه بختو، خو لږه نه څه ډېره ګرانه راته ښکاري. ولې زه د فرعون بچی یم چې خدای به مې نه بخي. و دا خبره مې ځکه وکړه چې دا تاسو دواړه د کومې ځمکې د کچ خبره کوئ که نه، هغه ستا تربورانو د خزانې حاجي نادر راغوښتی دی، په هغې خرڅه کړې او نن یې پټواري راغوښتی د ځمکې کچ ورسره کوي. اوف، تو ګوره دې دوسانو ته په خانانو باندې پردی ځمکې خرڅوي. هم د دې لعنتیانو په وجه خو لوټ مار شروع شوی دی. ګرانه ګراني شوه، سور بایتین کړم 500 روپۍ سیر شو. خدایا ته خو روز راولي. وغلی شه بختو، چې بایټینګن ګران شي نو تاسو خلق وایي چې خدایه پاکه روس راولي. ستاسو ایمان ایله بیله په بایټینګنو دی او زما ایمان په هغه لوی الله دی. هسې به یې رانه خرڅوي. خرڅوو یې ځکه حاجي نادر خانه چې دې ځمکې په پیسو باندې زموږ د کارخانو جوړولو پروګرام دی. دا کچم کچ ولی بند کو؟ دا ځمکه ما د شیراز اسکندر نه په بیه اخیستې ده. ته خو لیونی شوی حاجي نادر خان، ته خو لیونی شوی چې پردی ځمکې په بیه اخلي. د دې ځمکې دریم مالک زیما تا ما نه تپوس کړی دی چې دې ځمکو پسې دې پیتر اخیستې ده. خو پټواري خو وایي چې پټواري وای د دې ځمکې دریم مالک څوک دی؟ ګنې لاړې، انتقال مې در پسې وکړو. شاګوله، ته هم کوه چې ډزونه کې شاګوله، په خدای او په قرآن یقین وکړه چې د دې ځمکې دریم مالک هم ته بچی ته. نو بیا هم نن ورشئ او ما ته زما سا کش کوي. ګنې لاړئ، او راخه کنه د ماشین دا شپېلې دې لږه خوښه سړیا یا لکه پټواري را درومه چې ورکه چې کو رضا مست منکے پر اڑے دے
چې د مستا کله لیدلې ما چې د مستا کله لیدلې زما د سترګونو وړې دي خوبونه زما د سترګونو وړې دي خوبونه مست منګه پر مست منګه پر وړې دي زړه می دل بھر وړې دي المالا نسيار پونر وړې دي المالا نسيار پونر وړې دي مست منګه پر مست منګه پر وړې دي منګه پسر ګذر تلاړه بلار زمې دمې تک دې قدمونه بلار زمې دمې تک دې قدمونه مست منګه پر مست منګه پر وړې دې زمې دل پر وړې دې علملار نسیا پونر وړې دې ملار نے سیا پونر اڑے دے مست منگے پر مست منگے پر اڑے دے میچنه ته د تلو ضرورت سو تاسو به دلته راغلي وي سره د ماشومانو دام ستاخت خپل کو خبردار سو دا کور نه چار چاپیره پولیس ولار دے کدا تختی تو کوشش مکو نو دا کور بدل په بمونو وزم تاسو دواړه به تر کومه د قانونه بچ ګرځې دے آخر گیر شوی کنه انسپکټر زمام دا ویخته پنور نه د قانون په کورسه سپین شوی دی ستا کار مجرم نیول دی او زما کار مجرم بچ کول دی تکرشا زور بده گورم ولی انسپکٹر صاحب زمان بھی شاگل تاسا سا جرم کرے دے چی تاسا گرفتار ہوئی مورے داستا زوی شاگل نتے دا اجرتی قاتل آزاد دے چستا زوی شاگل سر شکل ملاوی گی چې سماجو ته جوړ دې قاتل نه وې سماجو خو تر اوسه پورې پردې چرګ نه دوا چلے نا مورې نا که یقین دې ناراضي نو د دې جج صاحب نه تپو سکا چې دا څوک دی جج صاحب سماجو شاګل خو دا سره نوکرو کنه ته وایه کنه ته تار دار تا دا سماسوی شاگل دے آه.
تاما سوري دل تواجد هذا روغدي تواجد هذا روغدي دارش تادي خوري تستاذ ويش أقول ما نبي قنادة بانس هي تختيت خطلني أو داد عغام الشكل أجرتي قاتلة أزعدتي أزعد سباز ويش أقول ماتا مخا مخوة الأرضي نبي عز السنغ ومنم جدا سباز وينا يوجدتي قاتل أزعدتي زويا سبا بسر لاس كيدا او تيتا هو يا كنا جدا سبا سوي شاقولي هو يا كنا جدا سبا سوي شاقولي هو يا كنا جدا سبا سوي شاقولي موري ಚಿಕ್ಕಮ್ಮದ ಮೂರು ಮಿನ ಮಾಲರ ಕಳೆದ ಕನ ಮಾತ ದಾಸಕಾರಿ ಚಿತ್ತದ ಮಾಸ ಕಮೋರಿ ಔಸ್ತಾಸ ಕಜ್ವೇಮ ಹಾಕಿ ಕತ್ತಾದೆ ಮೋರೆ ಚಿತ್ತ ಬದ್ಕಿಸ್ಮತ ಸ್ತಾಜ್ವೇ ನೇಮ صرف زما شکل ستازوی سر ملاوی گی دستازوی نیما او دی جج سیب صرف ستاز رساتلو دا پارا زدی کورتا دا شاگل پزیرا وستیم دستازوی نیما موری دستازوی نیما دستازوی نیما آرڈر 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 زاد عدالت پدے کیس کی جج خان اکبر خان تا دا وکالت کولو اجازت ور گئی تھینک یو سر جناب والا انسپکٹر شہباز پا والو ٹکولو باندھے زما پا بے گناہ موکل آزاد دا اقبال جرم خو کو چم دو دا پیخاور سٹیشن کے سلور کسان وجلی دی ان کا پکلب کم یو مرے کھڑے ہو خدا دے خبرے ہس ثبوت ہس گوالشتا ابجیکشن یور آنر ابجیکشن یور آنر دوامشتا آس ثبوتمشتا جج سیب دا پیخاور سٹیشن کے چکم سلور تنان نشیو داغی پورا سلور گوان هم بدے عدالت کی موجود تھی او سر پاتشو پا کلب کے داغا بدماش مڑے نو داغا مڑی چشم دید گوان زما دا فاضل دوست خان اکبر خان پخپل دے منم جل سیب منم چیزا دا کلب دا مڑی چشم دید گوال او دا منم چی ما اخبر موکل دا پولیس دا تختولے دے خود زما موکل بی گناہ دے زاد عدالت دا ریکویسٹ کن چی دلا دا سزا پزے انام ور کرشی زگا چی پا کلب کی زما دا موکل دا لاسا کم سڑے قتل شوئے ہو اگا یو اشتیاری ہو چی دا چا پا وشتو دا مردان پولیس انامی خیو او پاتشو دا پیخوا سٹیشن قتلونا نو دا آغا مرو قاتل انسپیکٹر شہباز پا خپل لاس پا موقع گرفتار کرے ہو جناب والا پا عدالت کے ولار دا مجرم جوند و مرگ دا انصاف پا کرسے ناز دا جج پلاس کی نا ددے گواہانو پلاس کی بھی امام ددے گواہانو پا گوئی شاگ اللہ دا پاسا سزا ور کرے وہاں
اوس هم دا عدالت زما موکل ته سزا اوري. نو بیا دې عدالت ته پکار دي، دې عدالت ته چې هغه بې ګناه شاګل دې راژوندی کړي، شاګل دې راژوندی کړي چې چا له ما د پاسه سزا ورکړې وه او هغه پاسي شو دېر سال یو عدالت. چخکلی ډیر شته په جهان خو سانی د خایس نشتا د جانان لیونی کړم د یار حسن لیونی کړم زلمی ور کړو کوم الان ای نشتا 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 داس خلی پا دنیا مخچی راخ کارکڑی پا دیرو کشیرنا
دیا بچیا دا شید مبارک شاہ اے خو دو نمبر او زمان خو یاری کنا او من خو دا یارانو دا پارا لالکڑی چرگانیو زور دا بچیا